میوټ میوټ پکې هم کې میوټ دې چې هم میوټ کړم غواره ساري خولې خبره وره واکه یو خبره کوم قسم واکه یو خبره کوم واکه واکه واګه واګه رانی دې کا کنه دا ګوره یو سټایل لګا هاوی لګ لګ رنجي کا دې څه کار به وکړ ولا کنه واګه رانی دې کا نه نه خبره کوه خبره کوه سر کوه بیا ونه کېرې مې ستا په اړه پنیشمنت شاته لاړه شه لاس داسې چوت کې شل پیرې نه دی شل پیرې د غټو ګوتو له روړه او چوته وه روړه او چوته وه شل پیرې ولې چې سایس را باندې کې آ دا نه خو خلاص ستا دویم پنیشمنت دویم لاس داسې کولاو کا لاس پیرې دې طرف ته داسې کته شه او لاس پیرې دې طرف ته داسې کته شه مړه سي پنیشمنت را کما تعالی نه نه قسم دا زما پنیشمنت دی ولې مړه صحیح پنیشمنت راکړه قسم دې خبره درم ها پنیشمنت راکړه 10 تاسو لاس پروګرام ها درم پنیشمنت شاته لاړ شاته او دسی ودرېګه دسی او شل پیری سټ سټنس ادا وکړه خبره ده یار زنه اوتري کما ماته د ناس تیرا کما ته له د ناس تیرا ورنه اوتري کما شومان بیمار چې نه اوتري کې څو یار اوتري کما څه خبره نه ده اوتري کما خو زين نشته زمو کور کې دادي ورکوټه شانتي کورم دي پلار میرال ولا او د څه ورکوټه کور درې چې ته پکې اوتري دی نه شو بالکل ورکوټه شانتي کور دي زمونږه بالکل ورکوټه شانتي ورکوټه شانتي خو دوم نه غټ بیت پروت شي پک کسان پکې د سر راځي او کور سټین نشته دا ورکوټه شانتي نو ډینجر کې ماته پته ورا سنن ته ماته 3 پنیشمنت راکله ماته 3 وانه کو صحیح قربا ماته له ایزی پنیشمنت راکله ماته ماله ایزی پنیشمنت ماته سیم فیل راکله بیا په نیکست ټیم په ریک وګورو میچ کې نه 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 چینج کو صحیح پنیشمنت او سټ سټن اوکے ساده سټ سټن پنیشمنت ساده سټ سټن او کوک نه مانه کیږي ولا زما کو کو اوس بازار راغلم تر دې په کو کې زدل اپیزود کوم نسې مېدا مېدا مساج بدل وکم قسم قسم مساج بدر تو کیو ایک اچھا کر ما ناز کی گوتی پش پ بدر جوٹ خدا پاس پین زمر چکیو کو پینزو یو و یو نہ نہ پینزو تو کوئی زما کا سر فرسٹ ٹائم میشتے فرسٹ ٹائم دا خولے دے ترا حکا مچ بڑے دل خواگا کم رستو ما پلیز کنا بیا اوکے درے یو دوا دوا دری واه ایتوا نه دری دری ستانیا وته نه ما نه ما خوش اے ما غام خپل سیف سٹینو کا کور دی ورانه چا روډه کنا روډه کنا پرچکی روډه ما کومه اس پرچکی خړې دا می تو کرا دی یار خان جی الکانو شی څنګه دی یارانه قابل دی ګورو خان جی یارانه اثر نه کی کنه خان جی ډېر شی څنګه دی کالام د شي په چکر بوز ایله رانی اوف انا خانجی و ایماجی دلی خانجی تا سنگلی دلی دا خانجی تا زان لی دلی من مسافر دا نهیرو من غریبانان دا نهیرو